امید لرم چې تاسو د ورډپریس انسټالیشن به صحیح شوی د ورډپریس نه د زیمپ انسټالیشن او زیمپ په تاسو رن کړی هم د دې ځای نه تاسو کله زیمپ رن کو دې نه پس چې خپل براوزر اوپن کړئ او په براوزر کې ټایپ کړئ لوکل هوست چې ټایپ کړئ که تاسو ته فرض که مسله راځي تاسو لوکل هوست ټایپ کوئ او هغه دغه شان په ګوګل کې کولاویږي نو د هغې سلوشن دا دی چې دا به داسې ټایپ کړئ HTTP بیا فل کولون فارورډ سلیشز او بیا به لوکل هوست داسې به یې ټایپ کړئ او انټر وکړئ نو تاسو ته به دا پیج اوپن کړي که دا پیج اوپن شو نو مطلب دا چې تاسو زیمپ صحیح رننګ کوئ که دا اوپن نه شو د دې مطلب دا چې په هغې کې څه مسله راغلې ده تاسو زیمپ نه دی رن نو خپل زیمپ په سټارټ کړئ زیمپ اپلیکیشن سرور بیا به دلته کې PHP MyAdmin پیج اوپن کړئ PHP MyAdmin پیج اوپن کولو نه پس په دا انټرفیس تاسو ته په نظر راشي اوس تاسو ورډپریس په هم ډاونلوډ کړئ الریډي نو چې ورډپریس یې ډاونلوډ کړئ هغه ورډپریس زپ فولډر به کاپي کړئ خپل په زیمپ فولډر ته کوم ځای کې چې تاسو زیمپ کولاو کړئ نو زیمپ فولډر دا دی په زیمپ کې به دلته کې یو ډایرکټري یو فولډر موجود چې د هغې نوم به یې htdocs فولډر به کولاو کړئ او دې ځای ته به هغه زپ فولډر دلته کاپي کړئ دا زپ فولډر به دلته کې ایکسټریکټ کړئ چې دلته کې دا ما ایکسټریکټ کو ډایرکټ ډراپ کو دې کې دننه یو فولډر موجود ورډپریس دا ورډپریس فولډر چې ما کولاو کړ دلته کې ما ته هغه ټول فایلز موجود دي اوس دې فولډر له به زه څه نوم ورکړم د څه نوم باندې چې زه ویب سایټ جوړول غواړم او زه ویم چې هغې نوم زه دلته کې ایښوده غواړم نو د هغې نوم به زه دې له ورکړم زه اولنی یو بلاګ ویب سایټ جوړوم ټیک نو دې له به زه ورکړم چې داسې بلاګ به ورکړم چې بلاګ هیلپ لیټ سپوز زه د بلاګ هیلپ په نوم سره یو ویب سایټ جوړوم دې له ما نوم ورکړو بلاګ هیلپ دې فایل له اوس په مونږ لاړ شو خپل هغه دی کوم دغه چې و PHP MyAdmin او دلته کې دا نیو بټن چې ده په دې نیو باندې به کلیک کوئ د دې سره به یو نوی ډیټابیس جوړ شي ډیټابیس کار صحیح ډیټابیس چې دا د ویب سایټس کوم فایلز سټور کوي په ټیبلز فارم کې او بیا ویب سایټ د دې ډیټابیس نه خپل فایل رالی او هغې ته اکسس کوي ډیټابیس یو جنرال نوم دی تاسو به ډېر اورېدلی هم وي دلته کې به زه نوی فولډر نوی ډیټابیس جوړ کړم خو زه ویم چې بالکل په دې نوم سره یې جوړ کړم بیا ماته پته لګي چې دا د دې ډیټابیس و نو بلاګ هیلپ په نوم باندې به زه یو ډیټابیس جوړ کړم کریټ بټن باندې کلیک کولو سره ډیټابیس جوړ شو اوس نیکسټ سټپ زما به صحیح نیکسټ سټپ په دای لوکل هوست په زه ټایپ کړم سلیش زما د ویب سایټ چې ما څه نوم ورکړی هغه به زه ټایپ کړم بلاګ هیلپ تاسو له ABC ورکړی ABC خپل ویب سایټ له هر څه نوم ورکولی شئ هغه نوم ورله ورکړئ او هغه دا به ټایپ کړئ نو دې ټایپ کولو نه پس لوکل هوست سلیش او بیا د دې فولډر نوم دې فولډر نوم چې دا تاسو دې له ورکړو بلاګ هیلپ ما له ورکړو نو اوس په دې دا لوډ کړي ویب سایټ ته به دې لاړ شي او زما ویب سایټ په دې ویزټ کړي او د هغې نه مخکې دلته کې د هغې نوم سره ډیټابیس هم جوړول ضروري دي چې ما دلته کې ډیټابیس هم جوړ کړو بلاګ هیلپ دلته کې موجود دی اوس پر دې تاسو ته فرست ټایم چې کله دا ویزټ کوئ نو دې ورډپریس انسټالیشن دغه به راشي لینګویج سلیکټ کړئ زه به انګلیش ډیفالټ کنټینیو کړم او لیټس گو دلته کې به د ډیټابیس نوم سلیکټ کړئ ډیټابیس نوم چې دی دلته کې ما دې یو جدا ډیټابیس جوړ کړو د هغې نوم و بلاګ هیلپ نو زه به دې له نوم ورکړم دلته کې چې بلاګ هیلپ بیا د یوزر نیم د ډیټابیس یوزر نیم غواړي نو بای ډیفالټ د زیمپ کوم ډیټابیس چې د هغې یوزر نیم روټ وي او د هغې کوم پاسورډ چې هغه امټي نو پاسورډ فیلډ به امټي پرېږدئ او ډیټابیس هوست چې دی لوکل هوست به پرېږدئ او ټیبل پریفکس که تاسو چینج کول غواړئ چینج کولی شئ زه به WP سره کانټینیو کوم ډیفالټ او دا به سبمیټ کړم د دې سبمیشن سره چې دی انسټالیشن چې دی هغه شو بیا انسټالیشن کمپلیټ شو که تاسو دلته کې مور آپشن تر سرور باندې دلته کلیک کوئ کم PHP MyAdmin کې او دلته کې به د یوزرز یو آپشن موجود دی په هغې ځای کې سیټینګز کې دی که یوزرز یو نه یو آپشن به دلته کې د یوزرز موجود دی نو تاسو په هغې کې کتی هم شئ چې مطلب بای ډیفالټ یوزر نیم او پاسورډ چې هغه روټ یوزر نیم او پاسورډ چې هغه امټي انسټالیشن وشو اوس سایټ ټایټل مطلب د ویب سایټ کوم مین نوم چې هغه به دلته کې سلیکټ کړم نو مونږ نوم سلیکټ کړو بلاګ هیلپ زما د ویب سایټ نوم شي خپل یوزر نیم سلیکټ کولی شئ زه به د ډیمو لپاره ایډمن یوزر نیم سلیکټ کړم تاسو بل یوزر نیم هم سلیکټ کولی شئ پاسورډ به ورله خپل سلیکټ کړئ یا بیا به خپل ایمیل چې کوم دی ایمیل به خپل سلیکټ کړئ او انسټال ورډپریس آپشن به کانټینیو کړئ د دې سره به د ورډپریس انسټالیشن پوره شي
تاسو د ورډپریس انسټالیشن پوره کو په دې سټپ سره بیا دلته کې نیکسټ ویډیو کې چې دی هغه به کانټینیو کوو او ورډپریس ته به ګورو کوس تاسو هغه یو آر ال ټایپ کړئ localhost/blog help او دلته کې انټر کړئ نو مین د ورډپریس انسټالیشن پوره شو او تاسو ته به ډیفالټ کوم تیم چې دی هغه بدل د کې شو شي تاسو ویب سټ چې دی فرست ویب سټ تاسو خپل داغه بیلډینګ سٹارټ کو او په دې کې به موږ چینجز کوو مخې سره او ان شاء الله دینه به یو ډېر ښکلی ویب سټ جوړو